شرط بسم الله الرحمن الرحيم نن مراو تاسو د اكسل فارمولو باندې خبرې کوم به مشتاسو د اكسل فارمولو انټروډکشن ولرو تاسو به ان شاء الله د فارمولو کتابونو ټوله پیدا کړی وي سوال خیر به ان شاء الله پر عملی ډول فارمولو باندې کار وکړو اصل کې فارمول څنګه تعریفو فارمول ګوري کله چې یو څو قیمتونو باندې یو خاصه بلې اجرا کې مرته نو رزلټ په لاس راکې ته فارمول ول کې جوړ ډول کېږي فارمول هغه هر ډول قیمتونه وي کا د دې قیمتونه وي قیمتونه وي کا تاریخي قیمتونه وي کا د لیکنې قیمتونه وي هر ډول قیمت قیمت معنا چې اوسل تاسو ته انتخاب کړئ د مثال په ډول تاسو ته اوسل یو لیکنه مو لیکل دا یو لیکنه ده سره زما ساوی لیکم یو فارمولا چې راکو مثال اپر په نامه سره د ټیکس باندې اجرا کړ د ټیکس سره فلټو لګاټي بس تا وړول دا یو فارمولا د خپل لیکنه باندې اجرا سو نو دا موږ فارمولا وایي ګوري دا یو قیمت را راولاړ سو په اسلام باندې خاص عملي ور باندې اجرا سو نو دا قیمت باندې او نو نوې رزلټ موږ ته پلاس راکنو دا موږ فارمولا وایي شرطه وایي فارمولا دا رقم د هر قیمت دا رقم یو عملي ور باندې اجرا سو شول کیږي فارمولا بیا د مثال په ډول زراته مرته هم چې 2000 کال د او اتمی میاشتې نهم تاریخ دی نو زه غواړم دې څخه فیصله باندې ډیره جلا کړم نو دا ډیو فارمول دی زرا زما دا تاریخ دی انتخابوم نو ماته واچ دی ته اومده نه هم خو تاریخ باندې مې عملی اجرا کړل او ماته نو قیمت پلاس راکنه دا ته موږ فارمول وایي څه جوړ دا وایو فارمول نو هر حق قیمت چې پراغه باندې یو خاصه فارمولا یا خاص عملی اجرا سي او نو قیمت موږ تلاس تراوړي راکې دې شول کیږي فارمول وکړي فارمولونه عموما موږ پر دوا قسم لرو څو قسم لرو دوا قسم یو ته بلټ ان فارمولا وایي کم فارمولا ورته وایي بلټ ان او بل ته یوزر ډیفاین وایي تاسو کولی شئ په ساده ډول ورته وایاست بلټ ان هغه فارمولا ته ویل کیږي چې په اکسل کې خپل جوړ شوی وي کم فارمولا ته ویل کیږي چې په اکسل کې خپل جوړ شوی وي او یوزر ډیفاین به هغه فارمولا ته ویل کیږي چې موږ په خپل اوس جوړو یا په لاندې ډول سره هغه فارمولا چې په اکسل کې جوړ وي هغه فارمولا چې موږ جوړو دا رقم ساده هم پیدا ولې چې موږ جوړو او یا په اکسل کې خپل جوړ شوی وي د بلټ ان فارمولا نه معمولا خپل ځان ته ځانګړي میتود لري او یوزر ډیفاین فارمولا خپل ځان ځانګړي میتود لري یوزر ډیفاین فارمولا تاسو روز زده دي په کوم سند نه ټول تاسو کار کړی دي د مثال بڑا وسره درې څلور پنځه اته دونه لرم زر زما ساوی لیکم ورته وام چې دغه عدد جمع کله دغه عدد سره بیا تقسیم کا فر دغه عدد باندې دغه یو یوزر ډیفاین فارمولا تک ار عملی مخپل ورته ویل چې خپل جمع وکړه بیا تقسیم وکړه دا عملی ما د اکسل په خوښ نه ورته ویلی زما په خوښ دي نو زموږ هغه کوم ډاټا چې و پر هغه باندې هغه ملای اجراس ور مرته نو کې مت راغلی خدای یو یوزر ډیفاین فارمولا و ځکه چې ما خپل جوړ کړ د دې چې بل کې یوزر ډیفاین بل دا بلټ ان فارمولا دا بلټ ان فارمولا به د مثال په ډول زغوان چې دوه ادونه کې اوسط را باسم نو زه ایوریج لیکم او بیا تر زما هغه ټوله دنور دي انتخاب ما نو ما توا چې دی اوسط څو دی څلور دی دا په اکسل کې جوړ شوی فارمولا صرف موږ دونه کار وکړ چې خپل قیمتونه مرته انتخاب کړي د ای دوه لسل څخه تر ای څوار لسل پورې دا غد دونه نو دا دوه قسمه فارمولا موږ یو هغه فارمولا چې په اکسل کې خپل جوړ شوی وي او موږ پر هغه باندې عمل اجرا کو یو هغه فارمولا چې موږ تاسو په خپل جوړو چاغه کې مرتاز هر عمل او هر قیمت په خپل خاص انتخاب او په خپل خاص باندې پر هغه باندې کار کو دې ته په فرق څه دي بلټ ان فارمولا چې دی یو څه آسان دي څړاولې یو څه آسان دي کار مرتاز په اسانۍ سره اجرا کوي یوزر ډیفاین فارمولا چې بیا دی هغه به څه مغلې کې خو د یوزر ډیفاین فارمولا ګټه بیا داد چې په هغه کې موږ په وخت کې مختلف پنور فارمولا اجرا کولای شو په خپل خاص هر ډول چوغړه غره کې جوړولای شو خو په بلټ ان کې موږ دا کار نس کولای هغه کې کوم جو کول څه یوازې دوه درې څلو پنځه مشخص عملی کې داسې وخت وکړو خو زیات عملی نس کولای خو به زری پان کې چې هر ډول موږ غواړو په خپل خاص باندې هر ډول چوغړه غره کې جوړولای شو نو دا ته په پیسو ته فیرونی بلټ ان زموږ په خاص نه دی یوزر ډیفاین زموږ په خاص دی یو څه اسانه دی بلټن او یوزر ډیفاین څه مغله کوي یعنی موږ کثیر کار کوو نو یو څه زموږ څخه ډیر وخت نیسي د لیکل کې یو څه موږ څخه ډیر فکر غواړي نو نسبت یوزر ډیفاین ته بلټن ته یو څه سخت دی نو اوس موږ یوزر ډیفاین پرمټ ټول زده دي په وخت کې موږ کولای شو جمع تقسیم ضرب هر عمل چې غواړه غجرا کولای شو بلټ ان فارمولا چې ده هغه څه کله سره ته نوی نوی نمونه نوی نوی دغه ولري نو پر دې باندې موږ تاسو کارو یوزر ډیفاین پرمټ کوم ټول زده بلټ ان فارمولا چې دی په اکسل کې په 45 قسم دي مشخص موږ په کتاب کې تقریبا 45 قسم راخص دي کله چې مختلف نور داس فارمولا تراسي دا هر یو قسم مختلف فارمولا دي د مثال په ډول فاینانشل بحث جلا ډول فارمولا دي لوجیکل کې جلا فارمولا درو ټیکس کې جلا فارمولا درو ډیټ ټایم کې جلا فارمولا لو کاپ ان پریز جلا فارمولا ماتریټیک جلا فارمولا مور فنکشنز کې بیا سټیټیکل جلا فارمولا انجینرینګ جلا فارمولا د کیو د پر جلا فارمولا انفارمیشن د پر جلا فارمولا کمپیټیبلټی د پر جلا فارمولا د ویو د پر جلا فارمولا هر بحث جلا جلا فارمولا خپل ځان لري نو موږ تاسو یو څه مشخص فارمولا باندې چې مشته ډیر مهمه دي پرغو باندې په کتاب څخه ان شاء الله پرغو باندې به کار کوم او دغه کو به عملي کو به
او د فرمولونو په کتاب کې موږ ځنې اغرولونه او قانونونه هم لرو چې هغه تاسو باید مراد او پر هغه باندې کار وکړي. د هغه څخه د مثال په ډول سره هغه مخکې موږ تاسو رول ویلو کله موږ تاسو د یو څخه زیات فرمولې اجرا کوو عملي اجرا کوو په ځ ډیفاین فرمولو کې نو موږ هغه عمل چې اول باید اجرا سي هغه په کوچني کوسونه کې نیسو. ما تاسو مثال ته دوه جمع دوه تقسیم پر دوه ورته کړی وو چې دې جواب موږ ته درې راوځي په خاطر دې چې اول تقسیم عملي اجرا کېږي بیا د جمع عملي اجرا کېږي. موږ ویل که اول غواړ د جمع عملي سره کړو نو د جمع عملي به په کوچني کوسونه کې ونیسو نو دوه جمع دوه په کوسونه کې ونیسو اول به دا کوسا داسې چې څلور به جواب راسي بیا به څلور تقسیم پر دوه جواب موږ سره راوځي بیا دوه راوځي. دغه ځینې رولونه قوانین هم تاسو په کتاب کې لیکل شوي د هغه سره مطالعه کړئ. اوس نو یو فارموله چې موږ تاسو لیکو لومړی به د دې پر برخو باندې خبرې وکړو. هره فارموله چې تاسو لیکئ د هغې فارمولې پر اجزاو یا پر برخو باندې به کار وکړو. نو فارمولونه معمولا هر فارمول چې وي له درو برخو څخه جوړ دي. له څه برخو څخه جوړ دي؟ له درو برخو څخه. لومړی ته فنکشن وایي. څه ورته وایي؟ فنکشن. فنکشن دغه د فارمولې نوم ته وایي. څه شته ویل کېږي؟ د فارمولې نوم ته ویل کېږي. د مثال په ډول سم چې موږ تاسو لیکي یعنی جمع کول مو ایوریج کوم تاسو ولیکو یعنی په دې معنی چې اوسط را باسو. دغه رقم ماکس کچیر موږ تاسو ولیکو یعنی ماکسیمم هغه ټوله غټه در باسو او دغه رقم کم من ولیکو یعنی ټوله هغه کښنه در باسو. نو دغه د فارمولې دغه نوم ته فنکشن وایي. د څه ول کېږي؟ فنکشن. د مثال په ډول سره کله چې راسم ته وایو ته یو دوه درې څلور پنځه عددونه ولیکم بیا راسم پر دې باندې اس یو ام سم فارمولا ولیکم بیا ټوله عددونه انتخاب کوم. نو موږ ته وایي د مجمع وسول پنځه ګوري همدغه فارمولا ده. په دې فارمولې کې راځم دغه سم ماز په ماکس باندې اړو اگر نو مې تبدیل کړي نو ما ته ټول غټه ته لا وستې دغه فارمولا د صرف دغه ماکس په چیش باندې اړم په مین باندې اړم موږ ته ټول کښنه کې ما ته را وستې دغه فارمولا دغه مین ماز په اوریج باندې اړو نو موږ ته بشراو پاسې او سات بر دراو پاسې. نو فنکشن د دې فارمولې نوم ته ول کیږي چې دغه فارمولې نوم ځنګړتیا بیا دا چې کم فارمولې کم نوم تاسو ولې کې د هماغه ملي اجرا کې کم تاسو ورته وایس اوس اوریج ما ورته لیکل موږ ته چیشرا پاسې او سات تر پاسې. نو دې ته شول کیږي فنکشن ورته وایي فنکشن د پرابلم نوم ته ول کیږي. دغه څخه راورسته پسې موږ تاسو ارګومنټس وایو. څه شو وایو؟ ارګومنټس. ارګومنټس بیا هغه قیمتونه چې فراغو باندې فارمولا اجرا کیږي. ګوري ارګیو تاسو په انګلیسي کې ذکر ارګیو معنی بحث کول. څه شو کول؟ بحث کول. اوس ارګومنټس هغه سلونه هغه ډاټا چې فراغو باندې یو فارمولا اجرا کیږي نو هغه څه ول کیږي؟ ارګومنټس ول کیږي. د مثال په ډول سره په دې فارمولا کې ارګومنټس دي د ان څخه تر ان درس پر دغه سلونه ګوري کچین سلسله مسلسل ون تاسو بده ټاول ته خبر اس ان ان نه بیا دا غټ سب سټ کلی کیا او بیا هغه اټ سلسله پر تاسو انتخاب یا غوټ انتخاب تر انډیا رسپو. نو دا سلسله چې دی دا دی ارګومنټس دی او بیا تاسو کوسه مشخصه څه سلسله انتخاب دی د مثال په ډول تاسو چې ان نه کما ان لاس کما ان دیرلس یو څه مشخصه سلسله انتخاب سره په کما سره جلاکو. نو دا قیمتونه چې دی ان نه ان لاس ان دیرلس سلسله او دا دی ارګومنټس دی. نو هر فارمولا باید ارګومنټس بدل ځکه ارګومنټس بنل لري نو بیا دا کې داسې مرسته کوم رزلټ خلاص لانی کې او خو زنداس فارمولې څه هغه به ارګومنټس نه لري هغه به جلا مشخصه د پاره کوي. د مثال په ډول سره لکه ناو ناو فارمولا کوم چې جرا کو د کوم ارګومنټس نه لري نو ډایرکټ مرسته د نن ورځې تاریخ او وخت څخه کړه تر باسي دا به ځنه بیل فارمولې معمولا ټوله فارمولې چې دی هغه ارګومنټس لري او باید پرغه باندې داسې خاص عمل اجرا شي. او دریم ائټم چې دی دریم برخه چې د فارمولې ده هغه ته موږ تاسو اپریټرز وایو. چې شو ته وایو؟ اپریټر. اپریټرز یا موږ تاسو هغه عملیا په ایسلند او سره وایو اپریټر دې ته وایي. د مثال په ډول سره د غټ علامه د کوچنی علامه د مساوي علامه د جمع علامه د منفی علامه د تقسیم علامه د ضرب علامه د چوز د اپریټرز وایي. چهاره چلا چلا ځان ته کوزفای چلا کی د مثال په ډول سره زه غواړم چې ایوریج راو باسم یا فیصله باندې غواړم سره جمع کم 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 سره سره جمع کوي یا فیصله باندې پلان ډول لکه موږ تاسو په ډیفاین فارمولې کارو موږ تاسو کوم د ایوریج راو اخلا جمع ک د دې ان 9 سره نو دلته د مثبت علامه چې سول یو اپریټر سو یو ځای سو یو اپریټر سو یا پوزن ای پرمن کی مستاز داس اپریټر نه کار ورته ام اف کا چیر پیسلا باندې ورته ام دغه سل غټ سول پیسلا باندې دوا څخه کما ماته ویل کچ احمد نو دغه د غټ علامه دی اپریټر سو اچي سو یو اپریټر سو. نو اپریټر په فارمولې کې د غټ علامه د کوچنی علامه د مساوي علامه یا هغه څلورګونی عملیات څخه یو عملیا علامه که تاسو لغو یو غټ سمبول کې نو دته موږ تاسو په دغه کې شلي وایو اپریټر وایو یا د مساوي علامه په اپریټرز کې راځي. نو اپریټرز هغه عملیا یا سمبولونه چې په فارمولې کې کاریږي نو د شول کې اپریټرز او هغه سلونه یا هغه قیمتونه چې فارمولا ور باندې اجرا کیږي هغه ته ارګومنټس وایي او د فارمولې خپل د غنم ته شول کیږي فنکشن ورته وایي. نو هر فارمولا د دغه څلور برخو د لودن کیږي خو یوازې ګور یو ځډیفان فارمولې چې بیا ده یو ځډیفان فارمولې کې بیا ده شینسته فنکشن
اوپریٹر کدا اس پکشی کی وی ارگومنٹس کدا اس پکشی کی وی فنکشن بینل لرز کا پر خپل خپل جوړو اوپریٹر یواز دا فنکشن یواز پ بلٹ ان فارمولا کی اپ جوړ سوی فارمولا کی وجود لري نو دا فارمولا دا غدری مهمه برخه وی د دې څخه راورسته فارمولې چې بیا تی مرتاس دا غتر لس اتولس قسمونه د فارمولې لرو مختلف هر بخش جلا جلا کار کی لمړنۍ کار چې مرتاس کو پر ټیکس فارمولا باندې کو پر کوم فارمولا باندې کو ټیکس فارمولا ټیکس فارمولې هغه فارمولې چې په چې باندې جرا کیږي پر لیکنه باندې جرا کیږي تاسو هغه لیکنه ورکو او جواب تاسو درکې یم صاحب اړه لکه مخکې ماته تاسو فارمولې جرا کړل لکه ا پر فارمولا ا پر فارمولې وظیفه دا چې دا لیکنه سره کم کې غټي بسته واړي یلا ور پر لسو فارمولې ولر چې ان شاء الله مرتاس په ترتیب سره د هغه کتاب څخه یو فارمولا راخلو پر هغه باندې به کار تاسو مستر تاسو وښی کې نو دا په ایکسل کې د فارمولا هغه پیژندنه مو وکړله سبا له خیر به ان شاء الله پر روان درس کې مرتاس په فارمولا باندې مسل دا سره یو یو فارمولا بوایو پر هغه باندې به کار